زبدی و غم خبر تاسو سره شریکوم او غم راضی به کول غواړم اغه کورانو سره کم چې زمونږه د پیښور بچی دي کم چې د پیښور په دې سیمه باندې پیدا شو او نن اغه د شیخوپور کې د ننکانه سیب نه چې کله واپس راتله نو د ریل گاډي په یو حادثه کې زمونږه د پیښور د سیک رورولې شل کسان د یو خاندان اغه وفات شوی دی اکسیډنٹ شوی دی او کسان وی نور چې کوم دی اغه جوړبل دی دا خلک دي چې کم په دغه سیمه باندې د سونو کلونو نه دلته مونږ په یو ځای باندې اوسېږو او زمونږه چې کله هم بختوري ورځ راځي نو مونږ په خپل اغه وخت کې دا خلک ځان سره ولاړ کتلې دي مونږ په روجو کې کتلې دي چې کم زمونږ د سکرو رولې خلکو اغوی دلته مسلمانانو ته په لارو کوڅو کې روجماتي کړې دي د اغوی په غمونو کې ناسې درې درې ورځې ناستي او لاس نیوي کوي په ودونو کې مونږ سره شریک وي د دې او زمونږ جن بالکل داسې یو شانتي ریګي لګیا دی په دغه سیمه باندې او د خوش قسمتۍ خبره دا ده چې د پیښور او د ګیر چاپیره چې نورې کومې ضلې دي چېرته هم چې سکان اوسېږي یعنې خصوصا د ملکنډ علاقه تاسو والی نو د هغې په ضلعو کې ډېر زیات دی چې دی دلته اوسېږي تیرا کې د سکرو رولی خلک ډېر زیات اوسېږي او دا چې کومه واقعه پېښه شوې ده دا د پیښور د ډبګرۍ علاقه ده محله جوګنشاه چرګنشاه چرته چې مشهوره د بایجوګا سنګ اغلتا ګوردواره دا د اغه سر ګیر چاپیره دا خاندان اوسیږي او دی تلیو د شیخوپوره کې د خپل د خاندان د یو شخص د مړی د لاسنیوي لپاره او واپس چراتله نو دغه پیښه شوې ده مونږه همیشه کتلې دي چې کله هم په دغه سیمه باندې د کم مذهب خلکو باندې کله مشکل لاغلی دی نو مسلمانان ودرېدلې دي او د هغې غم یې کم کړی دی مونږ ماله هغه ورځ هم یاده ده چې کله د ستمبر او د کال 2013 او په کواټه کې په یو چرچ باندې حمله وشوه او په سلو پورې تقریبا زمونږ چې کوم عیسایان ملګري وو هغه په دې واقع کې وفات شو نو مونږ وکتل چې مسلمانان راغ او هغه ارسی په خپله سنبال کړ او د هغې امداد یې وکړو او د هغې کورونو سره ودرېده او داسې ورته ودرېده لکه څنګه د خپل کور خلک ودرېږي نو هغوی اوس هم دا خبره محسوسوي چې د دې علاقه باندې چېرته د مذهب تقسیم داسې نشته او ټول خلک د یو خاندان غوندې لګیا دی وخت تېری نو اوس وخت راغلی دی چې زمونږ د دې د ګیر چاپیره چې دا کم خلک دی سره اوسېږي دا چې نن کم حادثه کې کم خلک وفات شوي دي زما په خیال باندې مونږ باندې دا ذمواري راځي چې مونږ هم اوس لاړ شو مونږ دوی سره همغه رنګې غم راځي وکړو څنګه چې مونږ خپل د خاندان خلکو سره کوو ځکه چې دا مونږ د ډېر مودو نه یو بل غمونو خوشحالو کې شریک یو نو نن نه صرف پېښور خپه دی بلکې ټوله خیبر پښتونخوا خپه ده ټول خلک خپه دي ځکه چې د یو خار شل بچی په یو ځای باندې په یو حادثه کې چې کله وفات شي نو څنګه به هلته خوشحالي پاتې کیږي مخکې نه هم دلته مسالې وي خو دا خبر چې کله نه راغلی دی نو زه پخپله د خلکو کالز اورم لګیم مسلمانان هم خپه دي او عیسایان هم خپه دي هندوان هم خپه دي او د سکانو باندې خو پخپله لکه دا مسله راغلې ده نو دې وخت کې په مونږ ټولو باندې دا فرض جوړیږي په کار دی دې فورم نه به مونږ غم راضی کول غواړو مونږ د خفګان اظهار کوو د ټول مسلمانانو د اړخه د ټول پاکستانیانو د اړخه د ټول پېښور د خلکو د اړخه د خیبر پښتونخوا د خلکو د ټول پښتنو د اړخه هغه کورنو سره د چا خلک چې شل کسان په دې واقع کې وفات شوي دي او مونږ خپه یو همغه رنګې څنګه چې دی پخپله خپه دي او مونږ باندې ټولو باندې فرض دی چې اوس ورشو مونږ دوی سره ودرېږو دا هغه یو پیغام چې کوم زموږ په زړه کې و چې مونږ په کار دی چې مونږ دې وخت کې د رورولۍ یو پیغام ورکړو چې مونږ له دې غم کې دوی سره شریکېدل پکار دي.